نن ما دا پر ډیره خوشاله خبره ده نن دا راز ډیره جدا جدا راز کچ ما سره ډیر لیجنډ سره ولاړ دي دا په خو راس چې موږ سو خاندي هغه کې صرف ون اند اونلی یو کس ته وای اسماعیل شاهد سیب دي د دې سره مینن دلته ثوابه ترغلی کو پروگرام مې کو ایز یوزوال سنگ چې کرائم سټوریز کور کوم دی په لارې تیرې دل نو رادن نشو زه دې ممنون هم يم دوی ته مو سوې ما چې کوم پولیس افیسر زم هغه ته مې وې ما دا د لاټ مال لیدې نه پس نور بل اسماعیل شاهد نه را پیدا کیږي مونږ د ماشومور نه لوي شو دا زه سپین سره شوم خو زه چې اوس هم د خندا لپاره زه کلیپ لګوم نو زه ما هسې کلیکنګ اسماعیل شاهد صاحب ته ځي دا د اتمانزو دی چې دا شنغري والله ټیک په پکې کمالي ډېره مننه اسماعیل صاحب یو خو ډېر ممنون یم چې په دې لاره تیرې دی او را دن شو نه پولیس والا بار ولاړو نو فرمان لاره سره و چې تیرې دو نو پولیس والا ته زه اکثر لکه سلام کوم خامخا او زه قدر هم کوم عزت هم دا زموږ محافظان دي که نه نو هغه بس پکې وي یوسف جان راغلی دی بس چې دی یوسف جان راغلی ما لیکې ویلې اوس فرمان لا وي وایي زه راځه لږ چې ورسره بېلو که نه حقیقت دی په موږ ګران یو زموږ خو مطلب دی د کلمې مې بلکې دړه سره مې که نه څنګه چې د نورو خلکو خوښي نو د هغې نه کېدای شي یو 10-15% زیات زما خوښي یو جهان مننه چې یو نړۍ مننه که نه جی خدا ته یو جهاد کې او دا حقیقت دی که نه اوس دا واقعا چې دلته سچو صاحب ویلې که چا خبرو کا وایي په معمولی خبره باندې ګاونډیان دي معمولی خبره باندې مطلب د ډس ډس تمانچه در سر خوړلې دا خو داسې موزر شی دی که نه دا خو دې بچې دغه که نو هسې به سړی پکې دا کیږي که نه خو دې ته نه ګورو چې ما څو کورونه وران کړه بس تمانچه لاس کې نو ډډ ډډ نو هغه کوي ډس په یو 15 پراتې یلته نو لکه خو دې په خیر که بس په خیر به ووایو نو نور څو بس الله دې در باندې رحم وکړي د خدای ظالمانو لږ سوچ کوي چې ما دا ډز مې وکړو آیا دا او دا په چا مې وکړو د هغې شاته څه شته بچی شته ښځه شته وروڼه خویندې شته مور شته دا سوچ نشته دی بس تمانچه د سر خوړلې به ډز لکه د خدای خاطر وکړي د رب خاطر وکړي دا تاسو څه کوئ اسماعیل صاحب ټول عمر دې د خندا کار کړی دی او همیشه همدا غوښتل چې خلک دې لږو خاندي په دې سیمه بم لا بم پوچ کیږي نه بم پسې بم بم پسې بم خو اسماعیل شهید صاحب یو شان لګي او د خندا د قافلې نه ځان نه ویسته خندا خورا نه شو او غم په زوروري ده ولې یاره جی ما خو ته ګوره مخکې نه ته چې دا سړی سوچ نشته که نه دا هغه سړی سوچ شته نه بیخي سوچ نشته اکدمې مازغه دومره والوځي که نه دومره والوځي چې هغه دا سوچ نه کوي چې زه دا سکوم لګیم نو حالانکه موږ خو د خلکو د پاره چې دی نو څه سونه کړه شاډول یې م ورته واچولې قسم دی که نه ګډ شو دې خلکو ته موږ ویره چې دا عوام خوشحالي او بله خبره یوسف جان تا ته خپله هم پته ده چې انشاءالله تعالی عمر مو شو کافي لکه تقریبا څه 44-45 سال لکه په دې فیلډ کې زما دې فیلډ کې وشو زمونږ ایج زمونږ عمرونه مطلب مونږ ته چې څوک لکه ملو را ملو شي که نه نا خبر خو مونږ ارزی کې کوو که نه چې څوک راشي نه چې څوک لکه ظاهره ښه څوک را سره ملو شي که نه باباګان او دا نو ارزی کې مونږ دا خبر وکړو که نه سپینه ګیره به وجه کې که آواز به وکړي که نه او بس د چې ورته ودرېږم زه ورته هم ویم خیر راغی بابا جی طبیعت ښه دی ټیک ټاک خیر خیریت دی او رپ یم که نه او سپینه ږیره او یعنی د عمر لحاظ سره که ته وګورو نه غریب کوب هم راوتی که نه ورته دغه شوي لکه ډېر لکه کوب هم راوتی او وجهګاجه که نه ورته وویم خیر بابا جی الله وایي ډېر مې خوښېږي نو میل بس الله دې جنتي که خدای دې وبخه که نه مستان جای می ګورم مل بیا خو مکمل جنت دی که نه نو ته په خدای ادبار کې نو مل نو په خدای به ادبار نه کو څنګه به نه کو والله مونږ دومره دومره ستا جامې به م کتې نو سوچ ما وسه یو طرف ته مې ګورم بابا جی ته خو خدای بخلې اوس مونږ ځان سره څه لغر کې که نه لکه دا څه کې لکه نو مونږ ته
لکه دا حقیقت دی په خوده ادبار کې لکه د خلکو وزو د مله راغل د صوبای راغل هم دلته صدرې نوې صدرې دغه دی کنه دی نو ما فرمال نه ټلیفون کوم زه دلته خو دې پوی نه شو به خو زه لاړم نو جمعه وا د جمعې په ورځ اور جمعه د نو دغه ته مې جامې جمعې د مونږ بس چرته څنګه چلو کو کنه دلته نو ما ته ولا دا جمعه ته ودلره نه دی ورا جمعه ته مې نو بیا مې سوچ کو مې د جمعه ته لاړم خو سم وای مې به یو او حقیقت خلکو ما شومان لیدلې ما غځي تراغه ټول څوک معنی دی کنه دای وکړه کنه او بس بیا خو لکه دغه جمعې مونځونو بس هلته چې دغه ته ورغم جمعه ته لاړم یاره چې تاسو په الله ادبار وکړئ ایس ایچ او صاحب په الله ادبار وکړئ چې دومره لویه غویمه چې په دیوالونو خلکو نه لکه سجده به څنګه لګیس کنه په دیوال ولاړې نو بیا هغه مولانا صاحب هم پکې دا خبره ده وکړي که نه ورته چې لکه دې جومات له راځئ که نه ګوره نن زه ډېر خوشحاله شوم چې دا دومره مخلوق چې خدا راغلې تاسو ته راغون خبره واورې چې که نه ما مې دا که زه پاڅېدم بیا به ته پته ولګي نو ښه خبره ده ملی ښه کار چې کوو پرېږدي ښه کار کې چې راس پسې دا خلک راځي که نه نو دا ملی لکه ښه خبره ده که نه لکه ثواب به هم پکې میلاویږي تا ته به علم دی چې زه په دې ډرامې خو ډېرې مې وکړې لګیا یم ډرامې مرامې کوم خو ان شاء الله تعالی زما ډرامه به بچو سره ګورې بچی به سر ناستې مور خور مامی چاچی مړه پلار دا کیسه نشته چې خاون ناست دی او ښځه ناست یا به تې ښځه پاسي یا به تې مطلب دی پلار نه هغه خاون به پاسي نو دا کار نشته زما ډرامه کې دی اوس څوک بنلې لکه مونږ خو ډاری خلک وو دنیا خلکو دی دنیا وري و دې وایي څوک په ما دې به څوک یو اعتراض نه وي کنه چې یار مداسې دا ته داد داد کوي دا کوي مخ سپورې د دود دستور هغه مزې رانیولې بالکل جی بالکل جی مونږ دا وایي چې مرګ شته جی خلاصې دې نشته او چې کوم بنده جی دا سوچو کې چې مرګ شته سبا به زما بچي وي چې بل لعنت زما په دې پلار باندې مونږ یې په شرمونو شرمو دې سره به څه کوو خپل بچي زما بچي به راپاسي دا ته خو پرېږده دې پرېږده بل پرې خپل بچي به دې بېعزته کوي په قبر کې مطلب ته خو په قبر کې پروت یې او بې عزتي به یې کنه نو دا نه ده چې هغه کار وکړو چې خلک وایي آفرین خلک وایي چې واقعي مطلب زما په ډرامه کې به یو میسیج یو میسیج به هم داسې ورکوم چې هغې باندې هغه بیا سوچ کوي چې هر دا څنګه میسیج ورکړو د خلکو د ښه کولو دپاره د خلکو د دغه دپاره دا ډرامې پکارې نه که اوس داسې فلمونه دي یا دغه دي که نه اوس د سچو صاحب ولاړ دی خبره داسې به وکړو په دوه نیم سوه پولیسو والا به وي دوه نیم سوه پولیسو والا به وي دوه نیم سوه یو یو دغه به هیرو به وي چریز به وي ورسره چریز نه تماشا ده ورسره چریز باندې خو بیا هم ډېره لګي کوربا کور د میلمنو یو تمانچه یې لاس کې ده شپږ ډزې که نه او به د هلته نو هلته هغې ولاړې ودرېږه چې ونه خوې دلته اوس پولیس ته یو رهیې هلکه د خدای نیکبخته د خدای نیکبخته که ګوتو له ورغې زما دې په الله قسم وي که نه چې دا څه کې به دې ته به جوړې نو دی او مخ هم واړې دا پولیس والا وړې ډي اس پي او که نه ډي اس پي هلکه خانه دې هغه سپۍ ته ته نه چې ویلې ته ډي اس پي او بیا تماچه ورسره او هغه ټولو سره کلاشن کوفي او دی دا ټولو لی دوه نیم سوه او بیا په منځ کې را روان یې پراتي غریبانه چا کلاشن کوف هلته پرو چا او شپږ ډزې ورسره دا نو دا میسیج نو زه خو همدا درته یم که نه چې ګوره اول خو مونږ ته پکار دی چې دا شی نه اوس د دې
ایسے چو سے دے مرلے دے زمان کردار دا پکار دے چھ زد دا کردار اچت کم عوام چھ عوام تے لگ دا غچ در دا وہ کی نسلے قدر ہو کی لد دا وردے روپ پیدا او دے مطلب دے نا چھ لکے پہلا کر رازی چھ غدا جستے چو سے من خپل ہم مشینولی پولی بالکل لا بم سپی بم چولی گڑ سنگ منڈے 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 کٹو پہ بم پسر اٹھو پہ بم پری ہوتے وہ سا ششتا نا او سوچتا نا تا سو دی خلق لا عزت ور کئی مطلب عزت ول دا ور کئی چے دستا فائدہ دا چے دی خلق نا ملے دا خلق یری کی کنا ال بستا ملے سسٹم ٹھیک معاشرہ بم خش ملے سسٹم بن ٹھیک نا کچرے تا دی دی نا ٹکوال دے خدے ظالمان لکھ سوچ کے منگ ڈرامی کڑی دی زنگ دے ٹیلی ویژن ڈرامے دانا چون پولیس والا پس نہیں دی ویلے ہاں دو جے شکایے میں میں ذاتو کریو دی سلوی اختانے میں گولی زمو جے میں دا پون جنو پی جنو دا من کڑی دی خو آغا دور چی کم آغا دور ہو کنا آغا دیر سو بلنگ دور ہو پاگی با منگ گورنر سے بو دغا بو بلیو دے آئی جی پی سے بو ڈی جی سے الگ ادا سکے ادا کنوں بے گیر بے کو گورنر سے فضیق سے اللہ جنت نے نصیب کے ڈیر نرس ڈیر کیا بات ہے اس جب وہ بم جنت نہ بغیر ولا بل سے اللہ نہ واڑو نہ فضیق ڈیر زبردست انسان ہو جی پی سے وہ دل جان خان ہو بس پریس کلب کھینچائے بنو دل جان خان رہا دیکھو راش الگ السلام علیکم سر جی کہنا دا تاسو نه خره راغښې لکه ما جی ولا او ته لاندې سمې کړې دی وته ما جی ولا دا څه خو کنه نه نه ته ماته خزه ته ماته دا وایه نه ته چې دا کم دی پولیس والا کردار کوي کنه دا ته څه کوي او دته ماته خو دا چې تا دې سکړې کنه او کږي سترګې دی غزار او غزار لکه ورکه وې بل نو داسې پولیس والا شته اس ایک دم زین تھا او میں والا یہ خوش تھا پر ٹریفک کیوں آگا غریب کرا ٹریفک کیوں کیا پر ٹریفک کیوں کنا میں لاؤ جس تھا ولی سے سوک دے دارا شوید ہے خورا شوید ہے دارا تب آگی تر میں جی دقا دے نو یو پا کیا آگا کنا پر دقا کیوں وہ لیسن سنو برانچ کیوں کنا خیر اس میں لسنگی علی کا خیر کنا طبیعت کنا مسوا ماں بانی خو لگے تو کنا میں یار وہ اللہ کا چرتدا سے کردار میں لو چکا تو بکبر آیا نما ورتے میں جو نہیں میں ٹریفک کی دیجیے کہنا سی خود دوی خود بے خوب نما با اگر ڈرو کے خود مونگ دے دا غم کو لے کنا دا چدا کاتی و نو کو د تیشه به خو مړه تو کی ته پوس کی نو چا ته فلیک سے به مله لک غت دی دغه نه دی دغه کړي چا ته فلیک سے به مله دغه کړي چې دا اسماعیل شاید وای چې سو کی ته پوس وای زوب ته پوس نر سره وای فلیک سے نر سره وای زوب ته پوس ٹیلی ویژن والا ته چې پتو لګه بند کړي لکه دا پروگرام بند کړي پروگرام یې بند کو قدرت ته ګوره چې سور دې پس گورنر سے دغه طرح مې پری دي سر جی میں دوم نہ خبر پروگرام میں تاسو بند کوئی ماں کلا بند کرے میں تاسو بند کرے جی دغه دے ماں نه دی دغه بڑا زس جی ایم ته ټلیفون کوئی دا شروع کدا رنگ پرنگ وای شروع کدا چا بند کرے دے کنا غی زو نه وای زوړو چلو وای ډومبې کړه زوړو چلو لو ور پسی چا به تیزی کوي دا وکي نو مړلې د لکه مون کردارونه کړي خود به اصلاح د پاره جی او بل دادې د اصلاح د پروس مړلې سنو چې دې نو هغه ٹماٹر دا سیوان دا ملٹی دا ملٹی خرسے ہو جائے گا دیکھا وہی کو نا ہو جائے گا منگا لے کا س نشاندہی باپ کو لدے یو زین کا نا لے کا ہو جائے گا دیکھا وہی جی نے کا نا ماچے سنگا خرسے جانا خدا ناگا ہوئے چی دا دے واہ ہو رہے اب تات لبے جی ارزانے دیکھا ہو جائے مانا من پیسی ہے جو ہے کنا وہ مان مان ہم پیسے علی یاد ہے کہ حفاظت کو جا مالٹی دی کے نو نو دا خپل حفاظت کے والا کنا او جی دا دے غدی کنا میں کہ خبر جو کہ میں نسن میں پیدم دینا پیسے مان سی گالی کرا کوئی خیر دے جو نا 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 یوز دے دخلی نو وچی تا دخلی نو کلی کرا نو غا دی کو سیو بل سڑی راشی ملے غلے کڑی کنا چے غلے کڑی نہ راشی ودا سڑی نی ولی
ودا جی مطلب دا ګور جی غلمی نه ولې دنا پولیس والا کنه زه خزیما ما غل جی دمه یخه نو هغه سره وی د غلا کړی دا ناغه وی دغه سره غوږ کیته هل ما دا خو یې شری سره دا نو هغه وخ مله لکه معمولی معمولی به مونږ مله لکه دا نه چې پر کلیک کېدل جی یا سمر دنیا کته هغه نه لکه دا معمولی معمولی شی او دا دی باندې لکه دا غنه خو دې نور کاتو کې خپل خیال ساتي چې دی خو منلې نو هغه دا خبره ماته کوي کنه نه نو هغه ته ما هو یې لیکل مې اجازه کا مې کو دا واقعا کوم ځکه شوی دا فلان کې ځکه مې هغه لکه ما سن نه راځي کنه هغه هغه سړی زه پریدم خواغه ما ته وکه چې سویلی هغه راتب کنه چې بس مې دا وسې بس دا ټیک شو کنه نو هغه دې کې ټینګ شي نو دا خبره زما وري چې دا علاقه زما دا کې نه راځي نو دا ګاډي چولاري دا علاقه ما هغه علاقه ته بس کنه نو دې ټیم کې نو دې چې مونږ مې دا ورا دا کا مې څه سمون ځم مې دا علاقه کنه دا ما څه دا نو دا هغه فوټ پات ته ټوب کې کنه اوس هغه فوټ پات چې کوم دی هلته ما ما مخکې دا خبره کړی ا فوټ پات چې دی نو هغه ما سره هغه د ما علاقه کې نه راځي نو دی هلته چې وای ویني سره وسنګو نه سره دا فوټ پات خو ستاسو ولی فوټ پات خو ستاسو په علاقه کې نه راځي مې سيدا سيدا بالکل سيدا خوريړه زما په خوريړه زما په علاقه کې هغه روانه کو دی په فوټ پات باندې وای کنه مې کدا کوشش نه سمې وای یو جهان باندې اسماعیل شهید صاحب یقین وکړي چې په ګنټو ګنټو ولاړ یو جی موږ به بورنو شو خو کې چې کم موږ سره خاغلی ولاړ دي منوش دا سړی سې دی داسې د هر خبره د خندا وي او د ژوند وي او زمونږ ژوند پکار دی نن ډیر عجیب لګیدا چې انټرویو شو غم په حوالات کې د اسماعیل شاید صاحب سره ډیر به تاسو هم ګوره بس اخر کې صرف یو خبره کوم موږ له خندا پکار ده موږ له خوشحالي پکار دي دا د سکرین خلک دي دا دوی ډیر غټ امپیکټ وي ډیر غټ اثر وي دا هر یو کردار هر یو بچی تیار دی هر شازلمی تیار دی هغه ټول کردارونه ډیر خواږه دي د خلکو زړه ته نږدې د خلکې کاپي کوي بار بار دا ولی کاپي کیږي ځکه چې دی یو ښه شی معاشرې له ورکوي د کیمرې سره تړلې دا قسمه خلک چې څه معاشرې تکیرې نوې نسل به قبلی دی په ټولو خبره کې یو خبره بار بار وکړه څه چې کیمرې له راځي اوس تاسو ورکوي دی ولس لغه چې تزینا اچھا ته یو مزغو کې فټ کیږي نوې نسل لغه اخلي د اسماعیل شپ ټول کردارونه به ټول مر راجوندې وي ځکه چې په دې کې اخلاص وو پدې کې اونیتو چې خلک دې او خاندي ژوند دې خپل شي او خلک دې ژوند تیر کې د خندا سره د خوشحالو سره یو جهان مننه اسماعیل شاهد صاحب بیا اخري خبره کوم تاسو غونته کې خلک به زنګ دې معاشره کې بیا را پیدا نشي دا مې ډیر زیات خفق رب دیو کې چې تاسو غونته کې خلک په دې معاشره کې پیدا شي چې دا معاشره د خندا نور هم راډک کې موږ ډیر غمونه ډیر سلګي او نن هم داسې موقع داسې را چې سات مخ کې ما دا پروګرام کو چې کې موږ ډیر زیات خفګان وکړو او پلک سات کې مدوم رو خاند چې د حد نه زیات دغه وجه سره هم دا قسمه خلک دي اسماعیل شهید صاحب خدای دې دا سیرستا ټول عمر دغه شان ژوندې لري تاسو غونته کې خلک چې کم دین دا د خندا بس موږ سره هم د قباني دي الله ری ژوندې لره یو جهان مننه